یاره داسې څوک نشته چې ما ته خپل لاندې زه وي ته خپل لاندې زما کوي ګوره داسې څوک نشته چې زما د سر د لاندې زه وي یاره داسې څوک نه نشته زما د سر بلاندې زه څوک وي بوزي زما د لکې له لاندې زینه بوینځي زما نه له لاندې زینه بوینځي زما د وختو له لاندې زینه بوینځي زما د پوسټه کې لاندې زینه خندانه شیندې تر ولي وسل ای بسم الله الرحمن الرحیم کینګ مستانی را لکینګ مستانی را لا کوین مستانی کینګ نو ډایلاګ وته وکا زور لرو انسٹاگرام کے هغه د سیګاپ لګولې کې ډېر څوک کې واخلې غرق دي نن هغه به شو کو سبا انستګرام کې ویډیو کوی کال به وکړو ګروپ کال هغه کې به غب سره ولګو کینګ ابل اورز مې د واجب دی په کور کې وکړل نو چا غلا کان په کې وسه پوری خراب دي وزل جانان دې صبر نه ولا یو په پښو جانان او ډریور په کې غرقو الله والا هم غرقو تاسو سره دوګو ما ورته یی چې زما خېټه ده مستانی تلان دیو کمنٹ تو کا بیگ زور لرو خان اکبری ویلکم سو کو کمنٹ سو کی ولی چوا خان چے مستانی ارمی ہم زور لرو مستانی ای اے ولی دو وے چے مستانی ارمی ہم زور لرو زیویم ہاں مزرا مستانی ارمی ہم زور لرو تا خبر کا سلام علیکم سلام اکبری صاحب راځي ارمی هغه سرنګ چې تا ارمی دا لک سرنګ مو یو ورونه دی کنه هغه شرمی وي چې مله تا سره مینه لري تا په سر ملګری ما مستانی زه دی بل شنه کې ماړه بل شګو زرمی چې ارمی کې ورور به صرف ارمی کو خوان دیوال جیمر ته خپل لاس کې دی دا جیمر کې ته بند شنه اے اگر اگر یو کس هغه شي دا غرا زیاره خان اکبري هغه سره خبري کوي زوزم کین خان زوزم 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 ولا غزه کته کین جان وکه ته لاړې سره دا ټول ټول منډا کړه اکبري صاحب راځه اکبري صاحب څه شو په بازار ته ریکوست شو په چی برو مم رالو څه کړه هغه ریکوست اف ټیکینګ لالا څنګه جواب ده نکي کیوته اکبری صاحب اکبری صاحب نہ راضی لگے اکاؤنٹ مشکل دا ما په خیال ویلی کړو چې بند آغا خ خ خ صحیح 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 قربان دي شمه ولی ولی اکبری صاحب سره سلام دی وشته او اکبری صاحب ډیر یو تکړه ځوان ده زه مستانی ارمیما وس دا مستانی دا زور لروی دې څه مطلب د مونږ هم پوکې کنه یی مانا ته نو پویږي کینګ دا دی یوی نیم باز جنې د پاره د سوک جواب دی د سوک ها کو کوم د سی جنې شته دی وادر چې زور لري زور لري الله یارم در باندې چې د جنا کو نوم دی پروخانه کړي امر چپنی جنا کې دی ټولی رہی خې کړي ولی ولا ګوره ته جنې کانه ته ډیر تیز ورځي دې سنې چې اخر دغه سپاتې څه دې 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 نو خبرې کوم دې جنې کو کې غیرت پیدا شي دې کې ماشا الله دې وګور من کې غیرت را پیدا کړې دې سي جنې دا زور لري زور نر سره د نر جواب ور کوي خزه سره د خزه جواب ور کوي ای جنې کو الله متابا مکا لګ دې همت پیدا کوي جنې وې چې زور لري وادر غر پشان جواب ور کوي چا
جنکای نه ما محکمه کینو قران می دی پزان اریزا کای ول اے دوستانو ز خپنه شی خو کته حیا نو می گنو ته دانو بدل کا پلیز ریسپیکټ کر ته آغا اچ اے برو دے خین خان زبیر اغلو زید خان را اوچت فرمانو کن زبیر کم یو دے زبیر خال دے دی سر ناس تا که بار تلے دے ندل دے بای جنل دے ناس وادو گوارم سای دے کلیوالا ما تر لین وستا تواجر امان تاب یو بسر وادو کچا ولی زبا سکا اچ اے اغلی کلی دی افغان وای وست ما پیسلا راو که چیز برو شولم که جنی شولم تا جنی شو تا جنی وادی وری دی جنی خو پلیز دا غوا نکی دا نوم دی بدل که دسو هم تدی اچ نوم دے حیات نه نوم کی بولی بولا اچ افغان اچ افغان کینگا کما جینے و چتا وتا حیا ویلا دغا و خنا نے بدل دتا نا بھی بدل کا دینا کئی زندہ باد یار اے ولی ولا کتا خ پکیج کے خوشحال دی یو کس خو یار ما تے دیر میں سجنے پی بیچارہ دا دے سر خبر و کہ یار تو کل خدای درجہ ولا پکی گم کین یار ولی کین خان اگتا چ کم یو وقت نے چوی مرا دا ولی پتام نه لگی هیچ پتام نه لگی بسم الله الرحمن الرحیم خبر نشته مړ بچی دا بدر بله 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 دا استه کر شي دا ګول السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام څنګه چل دا السلام علیکم وعلیکم السلام ولی ولا رو رخه جوړه یا شکر دې ستاس دعاګانی دی خپل الوایا الحمدلله ولا دا سوره زره میسج ته دی هغه ته کوم کیک تم کوم زبی تم کوم او میسج ما دی ولید لاس سره خبرې کوم یار الله دی ژوند دی لر الله دی خوشاله لر د ژوند په خوګو باندې مور شي والله مونږ تم دی ضرورت نږدې نږدې کېږي الله دی واده نه خرابو قسم دې زما جوړ من تقریبا سور از نو ام سی ولی الله سره لازم لازم غسوک می هغه میسج نه ریټ کی یار الله جنت ترې چل جوړ کړم مونږ ستا واده ری د په خدمت کې والله دی ګلی گلزار لر قسم دې دون را باندې ګران زم ته په دی لایو کې دی خپل کړ بس مهرباني الله دې مخره بو یار نن اولی تاسو دواګانی ما کې ورس پورس انرژي پیدا کوي تاسو مې مینه محمد ما کې وادر مستی پیدا کوي زبونې خرابې بس کینګ مهرباني یار سزه درو چت کړم قربان دې شم زمنګ ورونه یار ولی ولا خو زمنګ تاسو ټولو په شریکه باندې دی ولی ولا خو بس به وایم دلته چې وس مخه مخه صفاتو کو خراب نشي کني ولی ولا خو دا شای نشته په کار سره خبرې کوي بس مهرباني یار الله ما خراب وو بس خاک بری صاحب راغه بل ائی ڈی نه کم ائی ڈی نه راغه سر قرآن وای دز دوسا اے کاش من ته وینا نه کړی دا دغه بچی راغله د لاندې ناشته قسم ده ویلی مې راځر ارمان شو نن روان شو سرپرایز درکې سرپرایز قسم دې دروازه ته اوس پلا ونه کړو ویدرو رازر است دبی ودرو ارمانو دا یو کمره واخله ارمانو هغه دا وشو ورو ربیر تروان شبیر تسا سلامونه سلامونه ورو وعلیکم السلام وعلیکم السلام استار ویلکم ولی ولا اورورا کین خان ریو جان ارمانو احمد شتا مهد اے مټول در سلام ور شورو وعلیکم السلام وعلیکم السلام هغه مسله برود کې ناشته ما غلط گردن او د ټوپک موپک په کې معلومه شاګره باندې ټینګور او په بنکړې خا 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 دا سه مشکل څنګه په خیره قربان دې سم وګورې ولی ولاته مې مره غوډ لري ګوس لګ اکبری صاحب زما په ګیسټ کال کې گیفتنګ بنشوې ده یاره الکانه په 50 سره شهید اکبری صاحب ونه زو اکبری صاحب ډیر تک سره نه نه اورورا اورورا گیفتنګ نه پاره خوښه نه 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 خو اسی یو غږ قربان دې شم قربان دې شم دا چاو ویله کوم مړ دې کو قران دې دوی مړ شي دا غلا ته کوکه کې په نه نه وته ولیو ولیو نه چکر ته نه دی وته زمونږ یو مرګره دی هغه وسراغه وته دې ته سرپرایز ورکو دې ته ویلی نو کاش نیمه کې کاش په دل دلای نه ولا نه دې دلای کاش ډیر ښه لګ دې
اے ولی ولا دسی کی دسی سم پازاب کی سم دے کینگ لک کی خپم مواد ریس در جنجال کو منن منن مکو مکو رو مکو سم جنجال ور سروکا خاز سید ورزا ولی ولا تا بغت ولی خبر صاحب سره دو خبر وکاتی ورزا ولی ولا ور رضا ورزا ملمانی دی سره ورشه ورشه مرو بدی نیت خبر نه تا اکبری سب سب سی دی سات متیر دی خپل اخی وای یار بخیر اوسه مخ کیا گیڑی نه چلاغلو ابر نه شوتلی هغه تک سلی دی سات پور بنکڑے دا ٹک ٹاک خطل نه شی اما کی کیمرہ را نان پات او دا ٹوپک موپک پچ معلوم شی هغه بندای بیا دا ٹک ٹاک او دا مشکلی پک یار نو پدی خاطر اوس دی خاطر یا استاد احترام دوی دین رالم قربان شه مننه خوشاله اوس کیمرے تو رادیسی کا اور تیر تا چھیر یورا کہ واٹس اپ مرتے کڑی دی واٹس اپ جواب نو ورکی تار واخلا سوی غٹ شوی د کینگا ولا نہ بس دا چو کو یار کینگا لا دا گل کر وی وی سٹار 8 کے وی اگل کلی دی من اگر خو ما اپشن اور توچ ہو لک چھن راضی ودری وی کور کے ایم وی از دیر خد بس اللہ دی خوشحال لرا یار کل بس الکانو سٹار نرازی سٹار وچ ز کور کے مسے قربان دے شمک بری سب تخے جوڑے خیر اس اکرام نہ کر اکرام چے دے اکرام اکرام براو پتہ نشتے ما خیال دے مصروف ہو یارا ہزار ہزار اس طرح زمن دے رہی پلم دیر وقت بعد رہ گلے مکبری صاحب سو نہ وے دا لائف کے نہیں بھی تمرا وقت ولا لک مصروف ہو میرا کارو باندے لگیا ہوا میں بس پتہ خپل پتہ دے کنا یارا چک غرض ضروری دی یارا کارو نا کینگ ملگری دوستان ٹول سلام کہ عیسیٰ خان ہم سلام کہ ٹول سلام کہ وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام زمارہ طرف نم ڈیر ڈیر سلام نور تکوا ولی اولا ملتا ننگرار کے ولی اولا ننگرار کے ملگری نازی اور ٹول دی منوال دی اور ٹول سلام کہ ادھر باندے والا بس خدے میں گولی گلزار لرا خوشحال او سیوا دی رہی بس خوشحال